نن د کابل له ښاره د جویشیر او ورسره په څنګ کې ښکلې جاده اسماعیل. جاده اسماعیل ته ولې جاده اسماعیل وایي او جویشیر څه معنی؟ انار میگه شفاست. مردم میگه شفاست. با کدام میگه شفاست؟ شما بله میوه چی هستن؟ بهشتی. بهشتی است. انار که است به خاطر چربی خون است. چربی خون. چربی خون بسیار زیاد میکنه یا کم میکنه؟ نه کم میکنه. چربی خون کم میکنه، چربی جگر کم میکنه. پوستش هم مثلا کار میه. پوستش هم کار میه. بچی با کار میه او؟ پوستش شاید خوش شوه به خاطر رنگ قالین. انار کندهار و انار کاپیسا باز یک کم و تون فرق داره. انار کندهار صحیح کنین ماشاءالله جوړی ها ماشاءالله. خو ګولیدونکو مینوالو واقعیت سره چې زموږ هیواد د هیڅ کمای نه لري ماشاءالله یو تر بل ښکلي دي دا ګورئ او ماشاءالله. کیلو به 20 افغانی باز میشه. باز وقت ارزان میشه دیگه. من شاه پاچا. جان؟ شاه پاچا. شاه و پاچا. شاه پاچا. به پدرم هم چیزی ماندی ده پاچایی تانه یعنی؟ او ارون خان است. او ارون خان است. بیا ارون خان نزدیک بیا نه؟ یا موضوع دغه ده چې موږ زیاتره وخت خبرې پرې کوو چې ځوانان بیکاره دي، کله چې یو ځای دوستي دی کوي په زیاتو روپیو پلوري د خپله خور یا لور. تمرکز پر همدا دی چې راسئ دغه بد رواجونه د اسلام د طریقه هم مخالفه دي، ځکه چې اسلام دا نه وایي چې ذات ولور ترې نه واخله. هزارگی رفتی؟ آره هزارگی مموری با دموتر که بالا منی اینجا که میای تا منی پاکاش 50 و 45 تمام بشه در بازار که میبری 50 میگه کلی قال منه خب اتخنا همشه دیگه برار ماشاءالله. سلامونه ستړي مشي، خوش آمدید بیننده نازنین، بالخصوص بیننده نازنین یوتیوب چنل سلفر تایم. با تک تک شما خوش آمدید میگم. خو دوستانو او مینوالو هرکلی او ستړي مشي درته وایم او په دې هیله امیده چې ورځ مو په خیر او خوشحالۍ سره تېره کړې واوسي. نن درته د زړه له کومې او د زړه له تله هرکلی او ستړي مشي وایم په دې ځانګړي خپرونه او ګزارش کې دا چې د افغانستان د میوو د رسېدلو موسم او وخت زمان نه رسېدلی دی او په ډېری هیوادونو کې هم زموږ د هیواد یو ځانګړې میوه چې هغه انار دی په کاپیسا ولایت تګاب کې هم په کافي اندازه باندې تولیدېږي او ورسره په څنګ کې په ډېرو نقاطو په مختلفو ساحو سیمو کې د افغانستان تولیدات دي، خو په پراخه پیمانه چې بیا تولیدوي هغه د کندهار انار دي. شروع کوم په نامه د لوی او بخښونکي خدای. په دې هیله امید چې ټوله د روغ جوړ خوشحاله او صحتمند اوسئ. موږ لیدونکو مینوالو نن د کابل له ښاره د جویشیر او ورسره په څنګ کې ښکلې جاده اسماعیل پل ارتل منطقه له همدغه ځایه درته ځانګړی ګزارش لرم. ډېری هېوادوالو ته کاري فرصت او کاري زمینه د انارو د اوبو د خرڅولو له طریقه پیدا شوې ده او ورسره په څنګ کې تازه انار هم په خلکو باندې پلوري.
جاده اسماعي ته ولې جاده اسماعي وایي او جوی شیر څه معنا ورسره په څنګ کې له خپلې کندهاره چې کوم انار راځي کابل ته د کومو مرضونو لپاره آیا رښتیا هم انار د شفا په خاطر استفاده کیږي راځي د ټولې پوښتنې او ځانګړې ګزارش ته په همدې ګزارش او خپرونه کې وړاندې کول غواړم اله ورزو مې دا ده چې تر اخره پورې راسره ملتیا وکړئ او احساس د ستومانۍ ونه کوئ خوش آمدید بیننده نازنین. خوشبختانه باید بگوییم که در این وقت و زمان که سیزن و موسم انار است بیادر ما مصروفیت کاری برش ایجاد شده از طریق انار. آب انار میفروشه اینجا. دیگه سوالا و پرسانا و سوال و جواب از زبان شیرینش میشنوم. سلام علیکم بیادر. علیکم السلام. خوب است؟ چه حال بیادر؟ خوش باشی عزیزم. بخیر باشی. اسم شما؟ حشمت الله. حشمت الله جان عزیز چی مصروفیت داری؟ مصروفیت این کار و بار کنم. انار است. انار است. بس از انار رو میکشین سر مردم میفروشین. بله. انار میگه شفا است. مردم میگه شفا است. با کدام میگه شفا است؟ شما بله میوه چی هستن؟ بهشتی. بهشتی است. از کدام مردمای مثلا که اینجا میآید شما میگیره میخره او انار به چی دلیل زیاد خوش میکنه؟ انار که است به خاطر چربی خون است. چربی خون بسیار زیاد میکنه یا کم میکنه؟ نه کم میکنه. چربی خون کم میکنه، چربی جگر کم میکنه. نلکای قلب که بند شده باشه نلکای قلب صاف میکنه. دیگه بسیاری به جلد فایده داره. و فشار خون به فشار خون هم فایده داره. خب بسیار فایده داره. واقعا شفا است. پوستش هم مثلا کار میه. پوستش هم کار میه. بچی با کار میه او؟ پوستش شاید خوش شوه به خاطر رنگ قالین. بسیار عالی. ماشاءالله. حشمت الله جان عزیز خوب معلومات داشتی در مورد انار والا. خوش باشی بدر. زنده باشی. خوش باشی. نگفتی راستی آخرین یک پرسان بیننده نازنین انار از کجا میآید؟ بهترین انار از کجا است؟ بهترین انار از قندار هم است. از قندار که بود انار تگاو خوبش است. کاپیسا تگاو. خود تگاوی نباشی چرا صفت زیاد میبینی؟ نه تگاوی نیستیم حقا میگیم. خوش باشی عزیزم. تشکر. بخیر باشی. انار کندهار و انار کاپیسا باز یک کم و تون فرق داره. انار کندهار است کنین ماشاءالله جوری ها. سلام بیادر. سلام بیادر. خوب چه حال بیادر؟ خوب هستی؟ خوش باشی عزیزم. زنده باشی. اسمت به ما نگفتی؟ بسم الله جان. بسم الله جان. خوش آمدید به شما میگم بیادر. چه اناری ماشاءالله وردی؟ انار کجا است؟ این ماشاءالله انار قندار است. از اولش از دیگه. از اولش است. سرخ اول که میگن می انار است.
از مردم دیگه خوش کردن اینجا میآید. آیا دیگه یه دیگه ضرورت به خوش کردن نداره دیگه، از یک سر که بگیری دیگه همش کلان است. یا قطر تازه است که تا برگای از یا کنده نشد، هر کدامش که برگش است. ماشاءالله. خو ګولیدونکو مینوالو واقعیت سره چې زموږ هیواد د هیڅ کمای نه لري ماشاءالله، یو تر بل ښکلي دي دا ګورئ. او ماشاءالله بله بدرنج ماشاءالله دی وی درې انار سره یو ځای نیولې دي. باز مخصوص نامی انار میزان است. انار میزان از انار میای بسیار پوست نازک است. اولین انار دیگه در سطح نمی افغانستان انار قندار می باشه. از نگاه پوست نازکش، از نگاه شیرینیش، از نگاه مزه دارش، هم مزه داره، هم شیرین است، هم پوست نازک است. امسال مارکت چطور است؟ بازار خوب است الحمدلله. شکر است میگذره. بای بالا رفته پایین اومده. دیگه تجارت بند است و کشورهای خارج روان نمیکنن. چیزی که انار زور است، انار سره است، کلش خودمون نوش جان میکنیم. نوش جان. یگان خودت میخوری یا نه؟ جان چرا ولی جان خانه خسر نمیبری یا کرد برات بگیرم. خنده میکنه از خود میگم ما خودم سیر نشدیم از انار بدر به خانه خسر خودی باز پسندتر گپ است. عزیزم خوش باشی. سلامت. تشکر. انار چیز میخوریم، چی خدمت کنیم. تشکر. خوش باشی. وطنه تولید عملو کم رسیدلی دی خوګو مینوالو او بس ملګری لګیا دا ګوره ماشاءالله ماشاءالله از کدام ولایت ها میای بدر؟ دیگه از طرف چی هند میای؟ حالی هندی شروع شده؟ از کشور ما و شما؟ هندی هم است وطنی دیگه کم است اکثرا. حالی تانوز شروع نشده؟ تانوز میگم شروع نشده؟ چی؟ وطنی؟ نه وطنی دیگه چند وقت بعد دیگه یک ماه یک هفته کیلو به 20 افغانی باز میشه. باز وقت ارزان میشه دیگه. اسمت به ما نگفتی دادر؟ اسم من شاه پاچا. جان؟ شاه پاچا. شاه و پاچا. شاه پاچا. با پدرم هم چیزی ماندی تا پاچایی تا نه یعنی؟ او ارون خان است. او ارون خان است. بیا ارون خان نزدیک بینی؟ ارون خان چل داری؟ خوب است لالایم. بخیر هستی؟ چی مصرفیات چی کاروبار ارون خان؟ جمیل قضیه شریک هستین از دویتان ماشاءالله بسیار خوب. کاروبار چطور است؟ خوب است شکر است. یک چیزی میشه؟ شکر است. بسیار خوب است. شب و روز افتادن تو مگذره. مردمایی که طرف بنده قرغا و طرف چی؟ او طرف چی هست؟ باغواش است نه؟ باغواش فهمیدی چیز پارک شهر نه. مردما که میره با جگان میوه خاص دیگه پیش خود میبره که نو رسیده. خوش باشی شاه بچا. زنده باشی. قربانتان. ارون خان زنده باشی. خوش باشی بدر. تشکر. مینوالو مخکې ورزو البته مخکې له دې نه چې نورې برنامې ته ادامه ورکړم مخامخ جوی شیر
او ورسره په څنګ کې د افغانانو ته غځېدلی سړک دی او ښي طرف ته چې مې ګورئ شهید شمشیره طرف دی او تر شا ښکلی پارک شار پل اسماعي دا منطقې دي کوی اسماعي دی تر چپ طرف ته خوږو دوستانو ډېره ښایسته منظره د کابل ته ډېره ښکلا ورکړې ده ډېری هېوادوال پکې بیا اوسېږي ژوند کوي همدغسې تر څنګ بیا چې مخکې ځو پسې باغوش سهار راځي او نن به ځو کوم ځای ته به هم ځو ولي جانه چلستون خوا ته به هم ځو که نه خو په بله برنامه کې په دې کې نه ملتیا مې وکړئ راځه راسره په خیر راغلی ستړي مشئ صاحب الله صافی دی او خپله رسنیز همکار سره مخ شو چې په جنوبي ولایتونو د جملې نه په ښکلي هلمند ولایت کې بیا ده د یو څه مسؤل دی د خپلې شیرینې خولې یو سلام ستړي مشئ ډېره مننه تاسو ته او ستاسو د سوشل میډیا ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه خدای دې وکړي چې ښه روغ او دغه ورځ په خوښۍ راپیل کړي خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه تاسو ته کابل ته هرکلی وایو ډېره مننه خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ بس نو کابل جان دی کابل ښه ځای دی ښکلی ځای دی نوم دی او هغه د کار په هکله م راته ووایي څه مسؤلیت او څه مسؤلیت ډېره مننه کابل ته راغلی یم په هلمند کې د یو غږیزې رسنۍ مسؤل چې د ځلان غږ راډیو په نامه ده همدغه راډیو مؤسس یم ماشاءالله ماشاءالله په لنډو ټکو کې د هلمند او د کابل ترمنځ څه توپیر ګورئ توپیر خو زیات نسته یو توپیر خو دغه دی چې زه وینم هلمند کې یوه تکه خلک یعنې یو رقم خلک اوسېږي کابل چې دی تقریبا د ټول افغانستان زړه دی پایتخت دی همدغه کابل ته اوس کیدای شي ځینې ملګري د کابل خلک وي چې هغه هلمند ته کار ورته پیدا نه شي نه ځي لومړی د دې دپاره راځي چې دلته یې کار وي اوس د 4 ولایته د هلمند دی نو په همدغه ولایتو د 3 ولایتو خلک راځي کابل ته رقم څیرې او رقم خلک وینو او وایي کنم د کابل هوا ډېره ښایسته ده خو طبعا ماته دقت دی خوشحاله اوسئ مننه وروره که راته ووایي چې د اصلاحاتو په برخه کې په رسنیو کې په کومو موضوعاتو تمرکز پکار د اصلاحاتو په برخه کې خو بېلابېلې برخې شته چونکه موږ تاسې ووایو موږ په راډیو کې ډول برنامې خپرونې لرو ټوله د ټولنې د اصلاح په موخه دی یوازینی موږ یو خپرونه لرو په اونۍ کې یو ځل ده د جمعې ورځ ده په همدغه کې موضوع ټاکل کېږي بېلابېلې موضوع دي یو موضوع دغه ده چې موږ زیاتره وخت خبرې پرې کوو چې ځوانان بیکاره دي کله چې یو ځای دوستي دی کوي په زیاته روپو یې پلوري د خپله خور یا لور ښکلې ټکي ته نظر کړی نو موږ تمرکز پر همدا دی چې راسئ دغه بد رواجونه د اسلام د طریقه هم مخالفه دي ځکه چې اسلام دا نه وایي چې ذات ولورته یې نه واخله یعنې حرام دي دغه پیسې چې کله یو څوک خپل پر خور یا لور باندې اخلي هغه ځوان بیکاره یې روزګار یې کله چې 10 لک افغانۍ ورته دی مهر وټاکي هغه نو بیا مجبوره دی چې ولاړ سي ایران ته ولاړ سي امریکا ته همدغه ولور د ګټلو لپاره دی خوارې وکاږي هغه نو خدای خبر دا خوا څخه ژوندی راسي دریابو کې لړمان ماران و په ځنګلو کې او دغه د کبانو خوراک سي نو زیاتره موږ برنامې همدغه دی چې ټولنه د اصلاح په موخه جوړ کړو او ټولنې ته هغه څه ور زده کړو ځکه موږ راډیو ښوونځیو خپرونه ده چې په دې کې موږ تقریبا 1000 زده کړیالان لرو په دغه خپرونه کې موږ د اوله څخه تر 10مه او تر 12مه زده کړې ورکوو یعنې هر هیواد چې پرمختګ کوي هغه د علم له برکته د ټکنالوژۍ له برکته پرمختګ کوي
بیننده نازنین خوش آمدید به تک تک شما در آخر برنامه. سلام قاری صاحب. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. چی حال اول بیدار؟ شکر فضل شما خوب هستین؟ روبروی با کامرا استاد شو که میبینید خوبم دلکس ببینم. زنده باشین. اسم نگفتی با ما؟ اسم محمد ایوب است. محمد ایوب. مصرفیات کاری؟ مصرفیات کاری می رومی فروش هستیم بیادر عزیز. رومی از کجا میاد؟ رومی از لوگر میاد، دیسابز میاد، شمالی میاد، همسه جا میاد. بسیار ارزان شده در روزا. ولی اینطور است که بازار نیست. مردم بیکار شده، غریب شده، بیچاره شده. یک وقتی اگر یک سیر میخرید دولت برد یک چرک بخره. حالا خود سیر 30 افغانی شده، 50 افغانی شده. دکان به عذاب است. خیر است. دکان زمین از دیگه کش خواهد کرد. من میگم که از دیگه چی ترکیب شوه که با دیگه وقت بمانه. کدام رای حلش نیست. ولی فعلا دیگه رای حلش نیست که از زمین میبره میاد سیر پام شد، 45 شد سودا میکنه میره. سیر با 40 په سودا شو سودا میشه میره بخیر خدا مهربانه شکر است. خب یک دره به برزو بانه یک دره بر ما بانه یک دو لقمه پیدا شد بهتر است. قوارتن بسیار شوخ معلوم میشه. حالا هر چی که بگید شوخ هستن دیگه. چی خاطره چی پکایی چی دوبیتی برای ما خواندن میدنی که اینالی همین برنامه ما یک ذره چی شوه چی میگه برش رنگین شوه. برادر عزیز ما رو میره که میاری خود ما از کیلومتر میاری. خب هزارگی رفتی؟ آره هزارگی مموری. خب از اینجا که میاری بازی پاکش 40 میاری. خب و در موتر که بالا منی اینجا که میای تا منی پاکش 50 و 45 تمام بشه در بازار که ما بری 50 میگه کلی قانونه. خب ات خونه نمیشه دیگه برادر. ماشاءالله. والله نه این تو نمیشه یک در وقت از ما بونه. اینجا خانه که بری واته ما آبی ما که میگه بچه نه نوردی که بگی والا دوان مونه نمیشه میگه بچه میگه از خانه برای بری تو نمیشه دیگه. ما تجار شدیم تو باغبان شدی زمین والا مثلا نامدیم رومی از پیشت میگیریم. بله تو میگی 50 افغانی ما برات میگم 20 افغانی یک سر. کار از مورم یاری نمیشه دیگه. ما زحمت مونی کار میسا که 20 پای از مور چی حالا این دکان نمیشه که کل چیز باید بگیم فایده نداره. چندان بازار نداره ولی باید به 20 افغانی برای ما حساب کنی. این برادر از ما که مورم نه کارم نداره. بله جیبش یک پیسه نمیشه چیز بخره. ایت نمیشه. آخه دیگه نشه دیگه نمیشه دیگه کار کنید نیه. چیز کار کنی؟ خوش باشی عزیزم. بخیر باشی. بخیر باشی. برنامه ما رنگین ساختی. بخیر باشی. تشکر. هر وقت آمد ما در خدمت هستیم. قربانتان. ممنون. تشکر. بیننده نازنین خوږو زړه ته رانږدې دوستانو او مینهوالو ښکلې جاده اسمایي او ورسره په څنګ کې د ښکلی کوی اسمایي تلویزیون غره هم ورته وایي او ورسره په څنګ کې د غر نوم نه راځي خو زمبورکشا دیوال هم په همدې غره باندې دی نو ښکلې منظرې وي ښکلی کابل جان دی او بس هرې سیمې نقطې ته چې ځو ساحې ته چې ځو ځان ځان ته ښکلا لري ځان ځان ته بس خلک لري نو په دې هیله او امید ده چې د نن لپاره د ښکلې جاده اسمایي نه ځانګړی شوې ګزارش او خپرونه ستاسې د ټولو د خوښې او د پاملرنې وړ ګرځېدلې اوسي که مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی در سره ضرور لایک کامنت شیر او سبسکرایب کړئ بیننده نازنین تا برنامه بعدی شما را به خداوند یک تام سپاریم هر جای و هر کنج کنار دنیا که باشید خوش و خوشحال باشین السلام علیکم و رحمت الله